تعالى من غالو بجرجة بني دل ترتكينا سودان دل جرجة راوتي شو استاج دا شيرا لخرابي ناجي وصفة خستارة وكيلة من بسين شاتا كسانو لالي دو كومت ننيريو ما تقوحتنا زخو ياري من نوفا كسانو مياجي دلي جد پا دو كسانو باني پانسي وار پي ناجي من نوفا كسانو ورگا جي کنا كتي نشي كولي زمون با سبا كخير اختاري خطو با زمون نخبقان نكا بس خبر ختم نه سبا اخیری و بجې را شوز کوي بزایز بس خبر اوس ولا چې څوک یې اختر کوي یې اختر کوي چې څوک روزه کوي.